کله سپوږمۍ ته ګورم کله خپل جانان ته ګورم کله سپوږمۍ ته ګورم کله خپل جانان ته ګورم ګوته په خوله یم د دواړو مخ روخان ته ګورم کله سپوږمۍ ته ګورم کله خپل جانان ته ګورم ګوته په خوله یم د دواړو مخ روخان ته ګورم او آقا حسین دی د سپوږمۍ نه ای زړګي منم والضحا مخ زلف واللیل چې دی فرمان ته ګورم او زه حجازي شعرونه لیکم د محبوب په حسن په باب د شعر شاعري حضرت حسان ته ګورم دا یو غم باطل لډیر دی بس بل غم ته حاجت نشته دا یو غم باطل لډیر دی بس بل غم ته حاجت نشته د مفتی ندیم نوم اخله ایټم ته حاجت نشته دا یو غم باطل لډیر دی بس بل غم ته حاجت نشته د مفتی ندیم نوم اخله ایټم ته حاجت نشته نعره تکبیر نعره تکبیر دا یو غم باطل لډیر دی بس بل غم ته حاجت نشته د مفتی ندیم نوم اخله ایټم ته حاجت نشته ورته پیش دا مریضان کړه په مرض دغه د جهل محمودي یې چې کړي دم بیا د بل دم ته حاجت نشته خدای عظمت په زړونو د عجم عرب ایښی دی خدای عظمت په زړونو د عجم عرب ایښی دی تاج په سر د فقاهت ورله عجب ایښی دی چې د محبوب د شریعت مې و حافظ او امین چې د محبوب د شریعت او محافظ او امین مای تقلید ته مستقل نوم د مذهب ایښی دی او صاحب الرأی والنظر ستر مقتدا او رهبر قدم می خاص په نقش قدم د شخص اطیب ایښی دی چې فقهاو یې فقاهت ته سلامونه کول هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي ټول ملګري به دا وایي چې هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي چې فقهاو یې فقاهت ته سلامونه کول هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي چې ښه په جار ورپسې مونږ ټولو نیتونه کړي هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي دا خپل خو خپل دی چې پردي هم عظمت منلې دا خپل خو خپل دی چې پردو یې هم عظمت منلې چې معاندینو یې د علم صفتونه کړي هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي صاحب مسلک مجتهد مطلق لوی هستی او تابعی مقتدا علم عمل ور باندې خدای ګسم حدونه کړي هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي او مړه هم ژوندي به په مسلک یو سجاد حجازي خبر ملا ورپسې مونږ ټولو نیتونه کړي هغه امام ابو حنیفه امام اعظم یادیږي